دا چې لیکلي نظر مې منلو دیګ نو اوس د هغې قیمت غریب له ورکولی شم او که سړی دیګ ومني که نه که مریض ښه شو زه به یو چیلې حلالومه یا دیګ به پخوم نو د چیلي پیسې هم ورکولی شي خو غوره دا ده چې همغه شی دی حلال کړي همغه دیګ دې پوخ کړي چې سودا یې ختم شي نری روجې غټې سړی سم او غریبانه په خپله به یې نه خوري نه به د ښځه خوري او نه به د بچي خوري که چاله یې ورکړي هغه به یې دي که راولېږي په خپله خواښه به یې خوړی شي چې مالک بدل شي خپله به ورته کښېني نه په دغه ورځ به خپله دغه خوري تانوي صاحب وایي چې زموږ جومات کې به ختم و د تراو جومات کې مټۍ وي شي هغه د دې مټیانو خلاف و د دی که نه درز دروز هم شي جومات کې مټیان هم پروزي او مچان هم راشي او واړه ملت یې وایي نو هغه وایي پلار به مې موږ له د ختم په شپه باندې هندوستان کې رواج و بیا د ماشومان غوبل هم جوړ کړي هغه مټۍ پسې ټوپونه واخلي نو موږ له پلار مخکې نه په مازدیګر نه مټۍ راوړه نو چې سړي مازدیګر مټۍ وخوري او کور کې وکړه کې بیا ډکه پردي هغه جومات هغه یو دانې پسې سره ټوپونه وایي موږ له داسې تربیت کړو نو سړی کله خوراک که نه ورکوي نو هغه پیسې هم ورکولی شي دا چا لیکلي عیسایانو سبا کرسمس دی د دې څه مقصد دی کرسمس دی دا عقیده ده چې عیسی علیه السلام هغه پانسي شوی دی یهودیانو پانسي کړ نو پانسي یعنې هغه په کراس باندې داسې لرګي باندې داسې دوه لرګي او داسې تړلی و لکه داسې لرګي پورې و پانسي شو خو خدای په قرآن شریف کې وایي نه پانسي شوی دی او نه چا قتل کړی دی نو څه شو خدای پاک جمدی اسمان ته خې جوړې زموږ دا ایمان دی وما قتلوه وما صلبوه بس خدای پاک هغه وسات او دې امت کې به د مجدد او د خلیفه لکه ابوبکر صدیق صاحب بادشاه دغه شان د اسلام یو بادشاه په شکل کې به راځي او دین به غالب کېږي نو دې وایي هغه مړ دی او بس ګناهونه زموږ په ګناهونو باندې خدای پاک خپل نیازبین زوی مړ کړ دا عقل نه مني چې یو تانیدار دی او غل په ځای د جومات استاد راونیسي چې غلا کړي بازار کې او دی راشي جومات ته رامنډه کې امام بوځي هلکه امام خو غلا نه کړي خدای پاک به خپل بندگان چې ګناهونه کوي خپل پیغمبر به پکې عذابوي دا د عقل او نقل نه خلاف دی په قبر باندې دا جوړې دی د عقیده د قتل او د صلح د عیسی علیه السلام هیپي کرسمس مبارکي مو ورکړې تاسو ته دا دروغ دي عیسی علیه السلام په دې ورځ نه پیدا د هغه تاریخ پیدایش نه دی معلوم دا یو 325 کې دا د روس یو بادشاه هغه عیسائی شو مذهب یې قبول کړ مخکې کمیونسټ و یا بل څه نو بیا هغه د 25 دسمبر بیا یې ورځ خوښه کړه چې په دې ورځ باندې انور هم لږ ګرم شي که نه د انور چې دی اوس ورځې اوږدې شي پرون 3 سره ورځې وشي 15 ورځې دې هفته کې ورو ورو انور راوګرځي انور به راوګرځېدو نو بیا په دغه هغې به یې دغه شروع کرسمس الباقیات الصالحات څه مطلب دی الباقیات الصالحات ذکر ته وایي سبحان الله په یو حدیث پاک کې راځي سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله الله اکبر باقیات الصالحات یعنې د دې ثواب به تاسو سره تاسو دپاره باقي پاتې دی باقیات الصالحات نیک اعمالو ته هم وایي ذکر ته هم وایي دې کلماتو ته وایي د دې اجر او ثواب پاتې دی او دا دنیا چې ته منډې وې او دا دکان او کاروبار دا خو یو ضرورت دی خو دا پټې پاتې دی کټې پاتې دی دکان پاتې دی سره سپین پاتې دی ښځه پاتې ده بچي پاتې دي پوهېږه دا خو اصل پاتې دی هغه شی وکړه چې کوم باقي وي دا فاني دی د هغې باقي دی د یو سبحان الله څومره ثواب دی یو الحمدلله نه تله د میزان ډکېږي دومره سبحان الله ثواب کله خدای دومره ډېر کړي چې د خود د غرب رشي څومره غټ شو او ډېرېږي دا چا ذکر هلکان او جینکۍ یو شان جامې چې نن سبا لباس او کله بل دغه کوي بلاکسه چې هلکانو جامې جینکو اچولي ځان یې شرموړي لکه تاسو وګورئ پوڼې اچولي چا والې چا بنګړې اچولي هلکانو دا خو لعنتي دي حضور علیه السلام په هغه ښځو او سړو لعنت ویلې چې ښځه د سړو دغه اچي لباس او سړي د ښځو لباس اچي دا دی یو شان لباس اچي ښځونک شاني یا نرخش شاني د دې وجه څه ده ګناه خو ده وجه یې همدغه ټي وي ګوري او موبایل فلمونه او ډرامې چې ګوري او د یورپ نقل دی نو یورپ کې د ښځو او د سړو یو شان جاګر یو شان بوټانې اچولي او پته یې نه لګي یو سړی و نو هغه چېرته دغه کې ناست و هوټل کې ناست و نو هغه بیره چې و هغه ورته پلیټونه او دا ګیلاس اوبه ډېر دغه طریقې سره کېښودم
شادي حال به یا سره ډوډۍ وه نو دې هلک ته وایي د هلکو چې هونخوار لړکه ہے ډېر هوښیار هلک دی که نه هغه دغه چې یې ښودل ډوډۍ چې ډېر مزېدار او هر شی برابر نو تهذیب سره یې کېښود نو شانه ورته یو کس آواز وکړو چې لړکا نہیں ہے لڑکی ہے هغه جینۍ و هغه داسې جامې جوړې وې سره یې ګومس دغه کړو کټ کړو او د هلکانو جامې یې جوړې پینټ کړو نو دوی ورته وایي ته خو ډېر هوښیار هلک یې نو شانه چې آواز وکړو چې دا هلک نه دا زما لور ده چې ته شاته وکتل هغه میز ته نو دوی دغه ما خو ښه ورته وایي مجھے پتہ نہیں کہ آپ ان کی والدہ ہے تی مورے هغه ته مې ان کې والد نه یو ان کا والد هو هغه د خود جامې جوړې خپلار نو ته د خود ښکارې دې مورې وی مورې نه دې پلار د خود جامې جوړې ولوره دا لیکه دا چې ځان شرمای کنه او دا غشي د بل بوټان سټي دا دې نقلي انسان دې ته وای دا خپل مذهب او خپل جامه او خپل جبته یې ده دا واده کارت په انګریزي کې لیکي شیخ صاحب بتاو ته ترجمه وي په انګریزي کې څه لیکي انګریزي اصل تکا بیان پکو کا کتاب پکو لیکا هدایت خبره خلکو ده او ته دا واده کارت لیکي په انګریزي کې نو ستا پلار انګریز دی کو یا ملمانه د انګریزان دي که کلینټن دی د واده ډوډۍ نه راځي خو ټول پښتانه نه دي پښتو ګولي یا اردو کې قومي یا عربي ګولي یا نو خپل قومي زبان او یا مادری زبان او یا مذهبي زبان ستاري نو انګلیش کې به لیکلي میسز پلان کې او دغه پی ایم او دا دغه لیکلي دي داسې خوشحالېږي چې انګریز بابا مانه په څو خوشحاله شي چې څو پورې قرضو کې ډوب کړی نه او تباه کړی نه هغه پورې تاسو نه پرېږدي که تهذیب به هم دله بدلي عقیده به هم دله بدلي جامې به دله بدلوي او ډمان به جوړوي د دې خلکو نه خو که هوښیار خلک نه وي نو ټول به تباه وي الحمدلله څه پکې ښکلي خلک هم شته تبلیغ برکت دی چې د انګریزانو ملکونو کې دا ګیرې او پټکي سپین او ښکلې سپینې ټوپۍ او ساده جامې د هغوی په زړه باندې تړ دی چې څنګه به ختم شي خو نه شي ختمولی انشاءالله نه عالمان ختمولی شي او نه نیکان ځي دنیا خو دا څوک به مړه شي څه به چا باندې تکالیف را شي خو انشاءالله دا دین به غالب وي دا هوا څوک نه شي بندولی دا چې لیکلي کور کې پریشاني د علاج وښایي ما خو ته وایي ذکر به برکت به تاسو کور کې ذکر شروع کړئ او د قرآن شریف تلاوت شروع کړئ نو پریشانۍ به ختمې شي دا کم کور کې چې تلاوت نه کېږي اعمال نه نو هلته پریشانۍ ډېرې تنګ شوي چې پریشانۍ را نور څیزونه ختم شي نو تلاوت سره ذکر سره د الله یاد سره به ختم شي دویم دا چې آلات د ګناه لرې کړئ د کور نه ماشومان له موبایل مالې یو ښځه هلکان ښځې ګوري او ښځې به سړي ګوري نو برکت به څه راشي پریشاني به ډېرېږي خصوصا آلات د ډمتوب او دا لرې کړئ د کور نه نو کور به هم ښه شي دا چې لیکلي عمر ابن عبدالعزیز عمر څومره او زهد قصې خو ډېرې دي عمر یې 40 کاله دا د عمر رضی الله عنه د لور زوی دی یعنی کرواسې د نسې زوی دی عمر ابن عبدالعزیز 101 هجري کې امام ابو حنیفه صاحب داسې 22 کالو دغه زمانه کې وفات شوی دی ډېر نیکو په مونځ کې که سړي ټوخی راشي یا انټوشي راشي او داسې انټوشي ډېر اوږد شي که نه او لیکلي دي چې ډېر زیات چپ شي پکې او تسبیحات د 3 تسبیحاتو پر دې چپي ټوخي په وجه یا د انټوشي په وجه بعضې وخت کې سړي باندې اټکې ولګي بالکل مری اونخلي سبق نشي ویلی نو په دې باندې سجده سهو راځي او که نه راځي نه راځي انسان انټوشي کوي بیا سبق ولاړ دی نو که ډېر سبحان ربي الاعلی 3 ځله مره وخت تېر شي نو خیر دی چې هسې به څه چپي نو بیا سجده سهو راځي تا چا تپوس کړی چې الحمدلله په ځای التحیات ووایي نو سجده سهو راځي او که نه راځي الحمد په ځای کې چې التحیات شروع کړو نو سهو راځي لکه دا توجه یې نشته که نه غفلت د دې خبر نه یم چې زه ناست یم که ولاړ یم خو چې داسې لږ ډېر ووایي داسې یو ټیک باندې نه دي التحیات لله والصلوات والطیبات والسلام علیک ایها النبي څو علما وایي دغه ځای پورې ورسي ایها النبي او بیا خیال یې نه بیا الحمد شروع کړي نو بیا په سجده سهو هغه راځي که چا 2 ځلې الحمد وویم په سجده سهو راځي دا زمونږ یو دوست خیال شاهدي صاحب مور یې مړه شوې ده او ما ته یې دعا وکړه نو دعا ورته کوو چې خدای پاک یې وبخي یو شوډاګو بابا جي یو نیک سړی و شوډاګ شیرپور سره لیکلي دی هغه هم نن وفات شوی دی
او وروسته به جنازې الله پاک دې ورته بخښنه وکړي، ډېر نیک او د غوښتو به وایي شاګرد و. یا الله ته وبخښه درجات یې نصیب کړي. ستاسو مشران او زموږ مشران او علما او استادان او یا الله شیخ صاحب رحمت الله علیه ټول وبخښي. باران رحمت دپاره یې دعا وکړئ. څو علما بیماران دي، زه بیمار یم، ټولو بیمارانو ته دعا وکړئ چې خدای پاک یې ښه کړي. د رحمت باران خدای بند کړی دی. دا بغیر د استغفار نه، بغیر د الله ته چړان زنانو ته م وایي چې په مصلی منځونو کې او جړاګانې وکړي. زه خطبه کې هم دعا د باران وایم، الله د رحمت باران په دې ملک افغانستان، عربستان کومو علاقو کې ممندو کې او غیر چاپېره ټول نشته باران، ټولو کې فصل هم وچ شو، ډېر لوی نقصان دی. او یا الله د رحمت باران زموږ ګناهونو ته مه ګورئ، خپل کرم ته وګورئ، خپل رحم ته وګورئ. د رحمت باران وکړي. د هارون والده ناجوړه دی، ما ته دعا وکړئ الله پاک ښه کړي. دا چې لیکي ټوپۍ په سر په سرور څنګه دي، سړی دا مونځ ته ولاړې، مونځ د الله یاد دی، د ادب په شکل کې به ولاړې. ادب دا دی چې سړی ټوپۍ په سر وي، مشر ته سړی ورځي ټوپۍ په سر کې یا سر کې سرتور سر مونځ دې سره مکروه تنزیهي کېږي، مونځ او ښه کار نه دی، دا بې ادبۍ شکل ښه نه دی. سړی با ادبه شي نو مراد ته رسېږي، بې ادبه اکثر بیکې وخي چې سړی کور خپلې او قرض پې ډېرې نو زکات پې ورکولی شي. اوس پر زکات واجب ده، زکات نشته د کور په وجه. که سړي لس بنګلې وي په کرایانو چلېږي، کرې یې دې خوري، زکات پې نشته. چې زکات په دې باندې چې زیاتي پیسې راشي او هغه جمع شي کال پس به به یې ورکړي. دا وي مونځ کې مې غلط خیالات راځي، وظیفه وکړه. وظیفه دا چې د مونځ دا سبب داسې وایه چې اورې اورې. دویم دا چې د ټکو د معنا ته خیال وکړه او د حروفو ته خیال وکړه او داسې وایه. اوس به سبحانک اللهم یوه کې مخلص ونه وي، دې پسې به زه الحمد وایم، دې پسې به صورت وایم. کوم صورت وایم؟ اوس به رکوع کوم، رکوع کې به 3 ځلې سبحان ربي العظیم یا 15 ځلې وایم. بس هغې ته خیال کوه، بیا سمع الله. انشاءالله یو 3 ورځې وکړه تاسو به ټیک شي. ښه دا ده چې مونځ صحیح کېږي تبلیغ سره. دا لیک دې سې روزه ولګئ، انشاءالله زه ورته وایم له دې ځای نه چې مونځ بیا توجه برابر شي. مسواک کې مې غاښونو باندې وینه راځي یو ځل نو د مونځ وخت کې مسواک مه کوه، مسواک داسې لږ مخکې وکړه یا په کپړه باندې وکړه، خیر یا علاج وکړه هغې دپاره.